بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. رب زدنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري. نو مصنف رحمت الله علیه خبر اترې شروع کړي چې اسباب د علم درې دي او بای کې بیا خبره اتره کوله چې یو حواس دي. نو موږ د حواس او تعریفات وکړل چې حواس څه ته وایي او حواس خمسه کم کم زیدي څه کارونه کوي هغه موږ ته وویل. دا غي نه بعد بیا وی خبر رسول وین نمبر په خبر رسول له نو بر رسول ستوي د رسول او نبی کې سفر رکھتے او معجزه ستوي. بیا خبر رسول فقسمونه خبر متواتر او خبر صادق. خبر صادق دویم قسمو نو خبر صادق بیا په دوه قسمه باندې یو خبر رسول یو خبر متواتر. نو با خبر رسول کې دا خبر وکړو بیا تواتر ورته ولي وای او خبر متواتر څه تعریف ته دا غي متعلق خبره تر وکړه او د حواس په ذریعہ سره موږ د کمی نه حاصلېږي علم بدیهی علم ضروری. دا شان د خبر متواتر په ذریعہ سره موږ ته علم ضروری حاصلېږي او د خبر رسول په ذریعہ سره موږ ته علم استدلالی حاصلېږي. او بیا وی چې عقل نو عقل څه ته وایي د عقل محل څه دی د عقل اقسام څه دي د عقل درې تعریفات دا وکړل او پای کې د عقل په ذریعہ سره چې کوم علم موږ ته ثابتېږي نو کوم چې بدعاتن ثابت نو هغه ضروری دی کوم چې دا ثابت نه اکتسابي دی استدلالي دی. نو وايي کې پرون سبق کې بحث وکړو چې ضروری کله اکتسابي مقابله کې راځي او کله ضروری استدلالي په مقابله کې راځي او شو. نن سبق کې را خبره ده چې الهام څه ته وایي. الهام دې ته ویلېږي چې په طریقې د فیض سره د چا پزله کې یو خبره غورځول دې ته نو دا الهام سبب د علم دی او کنه نه نه د اهل حق او علما کرام په نسبت باندې الهام د عام خلکو لپاره سبب د علم نه دی. مصنف رحمت الله علیه چې ویلي چې اسباب د علم درې دي حواس سلیمه او خبر صادق او عقل. نو دا د عام خلکو لپاره یعنی عام خلکو ته د دې نه فائدہ رسیږي چې دا د علم سبب دی او د عام خلکو ته فائدہ رسیږي. او الهام چې نه د دې په ذریعہ سره عام خلکو ته فائدہ نه رسي ځکه الهام چاته هر ځاته نه کیږي بلکې الهام چې نه دا خو خاص خلکو ته کیږي فضل کې د خیر خبره غوړول په طریقې رفع سره دا الهام دی. دیو جنا د اهل حق باندې باندې الهام چې نه دا چونکه سبب د علم نه نو بدریو قسمو کې وجه د حصر چې دا صحیح ده. اصل کې دا اعتراض ده په دې باندې چې تاوی اسباب د علم درې دي نو کله کله خدای علم موږ ته اصليږي د الهام په ذریعہ سره کله کله خدای علم موږ ته حاصلېږي د خبر واحد په ذریعہ سره کله کله د علم موږ ته حاصلېږي په تقلید د مجتهد سره واښوي. نو دا تجویز اسباب د علم درې دي نو بدریو کې دا انحصار صحیح نشو. نو د الهام جوابدار چې الهام دا د اهل حق په نسبت باندې د عام خلکو د پاره سبب د علم نه لري دغه عام خلکو ته دغه نه کیږي صورت نه کیږي الهام نه کیږي. او خبر واحد چې نه کنه نو هغه خبر واحد چې هغه د عادل چړي وي او دا هم لکه دغه لري دا هم عام خلک چې دین عام خلکو ته لري فائدہ نه رسېږي عام خلک ته خبر واحد نه دا غي نه خبر نه لکه پوښتنه به معنی او دا تقلید د متحد چې هم ده نو دا سبب د علم ځکه نه ده چې دا په تشکیک د مشکک سره ځای لګيږي اکم چې په تشکیک د مشکک سره ځای لګيږي نه سبب د علم نه جوړيږي. واښو به معنی دا خلاصو ګوره اوس والالهام اصل کې دې ده والالهام ليس من اسباب المعرفه بصحه الشيء عند اهل الحق. الهام دانه د اسباب د معرفت نه پس یاد د سره د اهل حق باندې د الهام څه ته وایي. د الهام تعریف کړه والالهام الهام المفسر چې داغه تفسیر کولای کړي شعر بالقاء معنى في القلب بطريق الفيض چې په طریقې د فیض سره پسړه کې یو معنا یو مطلب غورځیدل دې ته الهام ولګي. په طریقې د فیض سره یو پسړه کې یو خبره غورځیدل دغه ته ولګي الهام. ليس من اسباب المعرفه دا نه د اسباب د معرفت نه ولکه مکه چې موږ د اسباب د علم بیانولو او اوس به کې اسباب د معرفت وي نه بدی کې مصنف رحمت الله علیه اشاره کوي چې دا معرفت او علم دا دواړه یو شی دی. بعض کسانو هغه بدی کې اختلاف کړی دی او اختلاف ادا کړی دی
چې دا د چې علم او معرفت دا دوه جدا جدا شونه دي ځکه د علم اطلاق په مرکبات باندې کیږي او د معرفت اطلاق په بصائر باندې کیږي د علم اطلاق په کلیات باندې کیږي او د معرفت اطلاق په جزئیات باندې کیږي دا شته معرفت د اوس ادراک کول په صفات سره او علم عام دی که په ذات سره او که په صفات سره نو مصنف رحمت الله علیه ليس من اسباب المعرفه هو ليس من اسباب العلم ونوي پرې کې اشاره لري خبره ته چې د علم او معرفت د په نسبانه یو شی دی بصحه الشيء عند اهل الحق د اهل حق په نسبانه یا حتى يريد به الاعتراض ترتیب ور چراشی په دې باندې اعتراض وارث په دې باندې اعتراض على حصر الاسباب في الثلاثه چې په دریو کې دا حصر د بدریو اسبابو کې حصر کول وې د سی وکنه چې لکه اصل کې دا الهام نه دا وې د اهل علم په نسبانه د اهل حق په نسبانه سبب د علم نه کدا سبب د علم وې نو بیا به اعتراض داراتلو چې ستاده انحصار په دریو کې د چې اسباب د علم درې دي نو دا خو صحیح خبره نه ده یو په الهام ده نو ویل چې الهام د اهل حق په نسبانه د اسباب د علم نه نه اسباب د معرفت نه نه وكان الاولى ان يقول ويغرد وجد ویلې ليس من اسباب العلم بالشيء اسباب علم ویلې اسباب معرفت نه ویلې ولي وی نو الا انه حاول التنبيه واذا شامل کړي دا مشتمل دا تنبيه على ان مرادنا چې من مراد بالعلم والمعرفه واحد فعلم ومعرفت سره یو ده لا كما اصطلح عليه البعض ناغه چې اصطلاح جوړ کړي د بایمن بعض خلکو من تخصیص العلم بالمرکبات او الكليات چې علم خاص ته مرکبات سره پوښوي او د کلیات سره والمعرفه بالبسائط او الجزئيات او معرفت خاص ته د بسائط سره او د جزئیات سره الګه پوښوي چې و علم د علم او په معرفت کې فرق دی وای څه فرق دی پکې نو علم د مرکبات وي علم د مرکبات وي او معرفت د بسائط وي بسيط او مرکب مفرد او مرکب او دا شند چا ویلي دي چې د علم اطلاق د په کلیات باندې کیږي او د معرفت اطلاق په جزئیات باندې کیږي پوښوي به معنی بل چې په علم نور دا به کوم دي فرقونه دي هغه په علم کې عموم دي کله دلیل سره حاصل شوی او کله بغیر د دلیل سره حاصل شوی او د معرفت لپاره دا خبر ضروری ده چې دی ادراک به په دلیل سره شوی بل فرق بګیدار چې په علم کې ادراک د تصدیق ده او په معرفت کې ادراک د تصور ده بل فرق بګیدار چې په معرفه کې د یو څه ادراک کولای کېږي په صفاتو سره او په دای کې په علم کې د یو څه ادراک په ذات سره هم کېږي او په صفاتو سره هم کېږي یو دوی په کتاب کې لیکلي دي نور لاندې په اشیاء کې لیکلي الا ان تخصيص الصحه بذكر واذا خاص کول لري سیات په ذکر سره مما لا وجه له و د دې سوجه نشته و د چوي کنه بلې راي کې چې انه ليس من اسباب المعرفه بصحه الشيء بصحه ټکه ویلو کنه بلې متن کې نو د دې څخه خاص وجه نشته ذکر کړل دي ثم الظاهر او بیا ظاهر خبر ده انه اراد چې دی مصنف رحمت الله علیه اراده کړی دا ان الالهام ليس سببا يحصل به العلم للعامه الخلق و مصنف رحمت الله علیه مقصود دا دی چې دا الالهام سبب د علم نه دی نو یې وای ته چې ال حق وای چې اسباب د علم نه الهام نه دی نو ډیر غره خو موږ ته د الهام په ذریعہ سره هم خبره معلومیږي یا لکه په حدیث شریف کې چې الهمنی ربي زما رب ما ته الهام وکړو واښو به معنی او یا ډیر علماء کرام دي او بزرگان دي مشایخ دي داغونه الهامن ډیر خبرې منقول دي نو دا خو سبب د علم دی نو د مصنف رحمت الله علیه مطلب دا دی چې دا الهام سبب د معرفت نه لري سبب د علم نه لري خو د عام خلکو د پاره او دا درې چې کوم دي خبره صادق او عقل او حواس د عام خلکو د پاره سبب د علم واښو ثم ظاهر بیا ظاهر انه اراده چې اراده کړی دا ان الالهام ليس سببا چې الهام نه سبب يحصل به العلم چې حاصل شي به سره علم للعامه الخلق عامه الخلق د پاره عام خلق د پاره ويصلح للالزام على الغير او صلاحيت لري د پاره د لازمولو بغیر چې دا صلاحيت ولې د پاره د لازم کولو په بل کس باندې والا
او کده سي نه مطلب دا کنه که عام خلق نه او الزام نه بجامنه نو فلا شک نشته په دې خبره کې انه قد يحصل چې حاصلېږي په دې سره علم وقد ورد القول به في الخبر اليس وارد شی وینا په حدیث کې په خبر کې معنا خبر کې په حدیث کې فنحو قوله الهمني ربي چې زماره ماته الهام کړل لکه پوه شو مې معنی ها زماره ماته الهام کړل د انبیاء الهام وي وحكي وقد حكي عن كثير من السلف او ډیر واقعات چې دا نقل کړل شوی دي د سلفونه یعنی مشران علماء کرامونه ها بیا اما خبر الواحد العدل وتقليل المجتهد وهي وسدين بیا دا خبره کوي چې راستا اسباب د علم ته چوي دري دي او حواس سلیمه دي عقل له او خبره صادق دی خو ګور لگا دا دري دي نو بری کې وجه د حصر صحیح نه ولی ځکه کله کله د خبر واحد یعنی یو عادل سړی دا د خبر په ذریعہ سره موږ ته علم حاصلېږي او دغه شانتي په تقلید مجتهد سره چې موږ د یو مجتهد تقلید کوو په هغه تقلید سره موږ ته مینه حاصلېږي نو اسباب د علم خود بدریو کې انحصار صحیح نه لري بلکې اسباب د علم بنځري درې دغه دي او یو به خبر واحد یو به تقلید د مجتهد دی خو شو به اعتراض باندې جواب ورکړي واما خبر الواحد العدل او هر څه خبر واحد د عادل سره او تقلید المجتهد قد يفيد ان الظن واذا فائده د ظن ور کوي و فائده د ظن څوک ور کوي خبر واحد فائده د ظن ور کوي فائده د ظن ور کوي مطلب دا خبره ده کنه چې لکه یو کله یو کس د سی وی چې هغه بخپل باندې دی عاقل وی بالغ وی عادل وی هر څه وی او دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پر رسیدو باندې پدې کې لګا دغوي لکه دی خو دا خبره صحیح کوي او پر رسیدو کې چې دا دای کې نو د جانب مخالف احتمال لري د جانب مخالف احتمال لري نو لاول تاسو چا سره ځوان دي او تقلید د مجتهد چونکه په تشکیک د مشکک سره ځای لګيږي د دې وجنه دا هم سبب د علم نه لري پوه شو مې معنی او په لګپدی کې په اعلان دی شي کې واقع لګل چې علامه طحاوی رحمت الله علیه هغه چې نه دی وي شافعي المسلک او بیا یو مسله د مخ دراغله مسله دا و چې کله یو زنانه او حامل او دا وفات شول د دې په خېټه کې ماشوم دی نه آیت دنه به دا ماشوم چې نه دی خېټه بسره لګيږي ماشوم به دراويست لګيږي او کنه دا ماشوم به کې دفن کولېږي دا حنف مسلک دا دی چې لکه دا زنانه دا بلکه د دې راکټه وشلې اپریشن مولوږي او دا ماشوم به تراو باسي زنانه بیا دفن کی او کچرته امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ دغه حامل زنانه دا وفات شوله نو د دې د ماشوم بم د دې سره تلنده بخ کولېږي او حال لري چې امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ چې کله د مور وفات کیدله نو د لا په حمل کو نو کله چې دا خبره واورید د لکه د ما په باره کې خود شافعیانو امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ دا مسلک دی او ډایرک هغه مسلک پرې خودو او ټیر حنفي شو د توس وکیل الاحناف ورته ویلېږي د شرح معانی الاثار په اتمه درجه کې کوم کتاب دی کنه نای کې ټول د امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ دغه د احناف د مذهبونو نقل کړي دي وکیل احناف ورته وي نو ګور اوس دغه لکه تقلید د مجتهد کړه لري د امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ بس ورپسې شوی لري لیکن دلته په منځ کې بګیرا خبره راغله چیرې د دوه په مسلک خو زمړ یم دا خوان شي چې مال ژوند نه کړل کله او زاو په مسلک باندې نو خو چې لکه دا خخوي مړه کوي نو چې زبو سره به مړ شي نو دا ګوره خبره دا کړله په تشکیک د مشکک سره ځایله شروع تقلید دا لکه فائدہ د علم نه ورکه وقد يفيد ان الظن واذا فائدہ د ظن ورکه نو څه فائدہ د ظن ورکه خبر واحده والاعتقاد الجازم الذي يقبل زوال او در فهم سره لګي تقلید د مجتهد دا فائدہ ورکه دا اعتقاد کم چې یقیني جازم خو يقبل زوال چې هغه سره زوال قبلې لکه موږ وی په تشکیک د مشکک سره ځای لګيږي چې دا زوال قبلول دي فكانه اراد بالعلم ما لم يشملها واذا دي مصنف رحمت الله علیه د چې اسباب د علم درې دي د دوی د علم نه مراد زما هغه علم دی چې هغه نه د ځوان فائدہ ورکي او نه دغه فائدہ ورکي په تشکیک د مشکک سره ځای لګيږي نو چې هغه اسباب د علم درې دي او هغه اسباب د علم د خودري دي کنه او کپه کمنګ بګیدا د ځون اعتبار نه کوله او موږ بګیدا د تشکیک د مشکک باندې ځای لګیدو اعتبار نه کوله جو بیا اسباب د علم سو پینځبو فوجو و الا كدسني فلا وجه للعصر الاسباب في ثلاثه نو بیا په د اسباب په دریو کې راګرول د دې سوجه بنو لکه پوښو به دی باندې
په دې خبره باندې پوه شئ. نو ګوره موږ سبق کې څه خبره وکړله چې راسته مصنف رحمت الله علیه چې اسباب د علم درې دي. نو اسباب د علم په دریو کې انحصار صحیح نه دی ځکه الهام په درې سره موږ ته هم علم حاصلېږي پوه شئ. او د خبر روایت په ذریعه سره موږ د علم حاصلېږي د تقلید او مجتهد سره موږ د علم حاصلېږي. نو اسباب د علم شپږ پکارو. نو الهام دا سبب د علم ځکه نه دی چې عام خلکو ته د دې سره فائدہ نه ملاويږي صحیح شولا. او خبر روایت ځکه نه دی چې دا فائدہ رضان ور کوي او داغه ځکه اسباب د علم کې نه دی تقلید د مجتهد چې دا زوال قبلې او مراد زمونږ د علم نه هغه علم دی چې کم د ځن احتمال هم د جانب مخالف احتمال هم نه لري او کم په تشکیل د زوال احتمال هم نه لري او دا علم نه مگر هغه په اسباب په دریو کې راګرځي.